هر پختون دو غلام دے سوک لجبی اویزان دے سوک اختب ویر دزان دے سوک خوڑل تور زندان دے سوک پما تو خبور وان دے سوک پل رزکتا حیران دے دچا خوب لویری ارک دے دچا حسی زرارا ڈک دے دنفرت ہوا لگی کی چا پچا ایخے ٹوپک دے ددیزم کی قتلگا تا حق حیران پورتا فلک دے دے تاریخ ملا ان تخمیش وا دا پرچا کڑے گزار دے تب وائی کمار خدے چی پختون دا دریخ کار دے ہر پختون دو غلام دے سوک لشبی اویزان دے سوک اختب ویر دزان دے سوک خوڑل تور زندان دے سوک پما تو خبور وان دے سوک پر رزق تا حیران دے دچا خوب لویری ارک دے دچا حسی زرارا ڈک دے دنفرت ہوا لگی کی چا پچا ایخے ٹوپک دے ددیز مکی قتلگا تا اک حیران پور تا فلک دے دا تاریخ ملا ہی تخمیش وا دا پرچا کڑے گزار دے تب وائی کمارغ دے چی پختون دا نڑے خار دے حدیری تر خار راغ لی ہر یو سے شہید آباد شو لا شروع نسل کشیدا شاویل وطن آباد شو ستم دا کم یزید دے دا جماعت محراب شہید دے سر پوینو کی امام دے ہر پختون دا غلام دے ہر پختون دا غلام دے دا کتاب نے نفرت دے دا نصاب نے نفرت دے دا زغو کروندگر دی دا گلاب نے نفرت دے پتی رو رو ری بلکی گو دا غنم و نارزالیو سیو بدریس خلے نشو مونگ دا داسی سن مرغانیو پا خوبونو کی جنگ وینو دا تابیر نمراوریو دا زمان خبو کی چی بروت دے زنزیر نمراوریو دا زمان خبو کی چی بروت دے زنزیر نمراوریو شملے دیری دی سر نشتا دا پختون یا ریبر نشتا بی حیا و بی پردیشو دا کورونو مور نشتا پا هر کور کی ویر جڑا دا پا خادیو کی غوغا دا بی دوزخ پا اور سوزی کا کابل کا پختون خوا دا رنگ و بنگ در و بام دے هر پختون دا غلام دے هر پختون دا غلام دے لنقشی نمو باسی طول جہان رتے او شوے لو نقشی نمو باسی طول جہان رتے او شوے خبل لاسون ترین اصال تو خبل گریوان رتے او شوے دا سی حال تے اراغلی چی نمڑی او نشوندیو طول جہان متماشکڑی دا پاڑو دلاز جلگیو طول جہان مو تماشا کری دا پاڑو دلاز ڈولگیو ہر چراغ مباد وجلے دا تیارو پا تواب سریو خلق وسق خوخا تل سبگمائی تا مونگ لا حس در پا دریو ہر چراغ مباد وجلے دا تیارو پا تواب سریو خلق وخا تل سبگمائی تا مونگ لا حس در پا دریو لا دم تر دی دم خدای اخلاص لجنگ نشو دا نفرت پا دی تیزاب و دی نزیاد بدرنگ نشو چی سوائی و جلکی گو چی سنوائی و ختمی گو دالا سننگ نظام دے ہر پختون دو غلام دے ہر پختون دو غلام دے ہر پختون دو غلام دے خاموشی شورا کی لنگا آخر شوری را پیدا کو چی بسری ملو خلیزی دا سی اوری را پیدا کو دا نفاق و نمو خوری نور ورس تربری را ناری گئی دا شعور نظر متت دے پرارا ورس را خورزی گئی د شعور نظر متت دے پر اڑا ورز را غرزی گئی یو منزل او یو لار شی یو منزل او یو لار شی یو گفتار یو یو کردار شی د یو بل گریوان را ٹھول کئی د یو ستنا یو د یو ستنا بل گریوان شی کنی زما باشا خان دا کنی زما میرویس خان دا کنی زما عبدالی دا کنی زما میرویس خان دا حال بوای ما غدا کنی زما بیٹ نیک دا چی پختون لار دا باشو نه دا دین نه دا دنیا شو دا باکر روسا پیغام دے هر پختون دا غلام دے هر پختون دا غلام دے خاموشی شورا کے لنگ آخر شوری را پیدا که چی بسری میلو خلی زیدا سی اوری را پیدا که چی بسری میلو خلی زیدا سی اوری را پیدا که دن فاق وینم اخری نور ورس تربری را نڑی گئی تشعور نزد متت تے پو رڑا ورس را غرزی گئی یو منزل و یو لار شی یو اخلاو یو اظہار شی دیو بل گریوان را ٹھول کئی دیو استنا دبل تار شی کنی زمہ باچا خان تا کنی زمہ میرویس خان تا کنی زمہ عبدالی تا کنی زمہ خوشحال خان تا حال بوای ماغ تا کنی زمہ بیٹ نکا تا چی بختل لار تبا شو نہ دا دل نہ دا دنیا شو چه بختون لاره تا باشو نه دا دین نه دا دنیا شو دا باکر روسته پیغام ده هر پختون دا وقت غلام ده